تازه خبر د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې لوبډلمشر راشد خان د چانه ګیله دی د هر سره په دغه ویډیو کې وګورئ ګرانو زړه ته رانږدې مینوالو السلام علیکم د راشد خان د سنرایزر حیدرآباد لوبډلې ملګری مانش پانډې په دې وروستیو کې د واده مراسم ترسره کړل خو افغان کرکټ ملي لوبډلې مشر راشد خان نوموړي ته د مبارکۍ ویلو ترڅنګ له هغه څخه په ټوکو کې په دې ګیله وکړه چې ولې دی نه دی دعوت کړی نوموړي په خپل ټویټ کې لیکلي مبارک دی وي زما وروره تاسو ته د یو ځای خوشحاله ژوند غوښتونکی یم په دې هیله چې ستاسو مینه ورځ تر بلې پیاوړې اوسي خو ولې دې زه دعوت نه کړم د یادولو ده چې د 30 کلن مانش پانډې 13 ورځ په ممبئی ښار کې له اکټر اشریتا شیټي سره واده مراسم ترسره کړل د راشد خان ترڅنګ د هند کرکټ ملي لوبډلې پخوانیو او اوسنیو لوبغاړو هم نوموړي ته د نوي ژوند مبارکي ویلې او هغه ته د ښه ژوند هیله ښودلې ده د مانش پانډې د واده مراسم 12 ساعته له هغې وروسته ترسره کیږي چې نوموړي په سید علي مشتاق ټرافي سیالیو په لوبه کې خپلې کرناټکا لوبډلې ته د تامل نادو لوبډلې په وړاندې په یوې منډې توپیر بریا خپله کړه او د سر په سر د دوهم ځل لپاره د یادو سیالیو اتلولي ور په برخه کړه مانش پانډې په 5م اور کې په څلورم پوزیشن سره توپوهنې ته راښکته شو او په 15 توپونه یې شپېته ناسوځېدلې منډې جوړې کړې او د کرناټکا لوبډلې منډې 180 ته ورسولې په ځواب کې تامل نادو لوبډلې ته په 2 توپونو 4 منډې پاتې وې او وې نشوه کولی چې بریا خپله کړي او په یوې منډې توپیر یې فاینل لوبه بایلو ده هیره دې نه وي چې دواړه لوبغاړي مانش پانډې او راشد خان به په راتلونکي IPL سیزن کې هم د خپلې سنرایزر حیدرآباد لوبډلې په ګټه لوبې ترسره کړي نو ډیره مینه او مننه چې ویډیو مو راسره تر پایه ولیدله تر بیا ښې چارې